مانه خیم دا وخت ټوپۍ بازار کې لاړې ما تاسو ته پته ده چې نن چې کومه واقع شوې ده حقیقت دا چې ټرپل پولیس د صوبای پولیس بهترین کارکردګي کړې ده او بلله کسانې د وشتو نه بچ کړل ډی پی او صاحب هم راغلی دی ډی ایس پی نور لمین خان هم راغلی جناب علی خان هم راغلی ټوپۍ ډی ایس پی هم دی ایس ایچ او هارون خان هم دی په بازار کې د پولیس ډېر شاندار استقبال وشو حقیقت دا دی چې پولیس یو ډېر غټ کار وکړ او د هغه شاندار استقبال وشو ډی پی او صاحب ته ډی ایس پی صاحب ته ایس ایچ او صاحب ته نور لمین خان ته په هغه یې ګلونه ونستل هغه ته هارونه واچول صوبای پولیس زنده آباد چغې وولې نو یو ډېر ښه خلکو حوصله افزایي وکړه ولې چې دغسې واقعه په شوه کې هم شوي وه نو ډېر حالات خراب وو څلور پنځه کسان پکې مړه وو نو پولیس نن حقیقت دا دی چې یو ډېر ښه کارکردګي کړې ده او موږ له پکار دي چې داسې قسم پولیس اقدامات کوي نو موږ به حوصله افزایي کوو نو صوبای پولیس د ډی پی او د ډی ایس پي د ایس ایچ او په حق کې چغې وولې شي راځئ چې دا پروګرام وګورو دې تانه ټریفک ان چارج کم دے دا تو پای دے دو ډیر غټ کر کر دگی کړي او هاري وتا واچو جی تاسو ته ځوم دغه ته ڈی پی او صوبائی صدر صاحب لگ رہا تھا وہ زہ تو کدا سب پوزیشن دے بس ددی جی دی خستا کار کر دگی من گڈی شکریا دا کو چپ موقع وانی جران پیش گرفتار کو او ددی ډیر ډیر شکریا الحمدللہ د ضلع صوبائی د ټریفک پولیس خاصه تند ڈی پی او شعیب خان ډیر ډیر شکریا مونږ ادا کوو او د ډی سپی افتخار خان نور لمین خان ډی سپی صاحب ټریفک د ټولو ډیر ډیر شکریا ادا کوو او د امن په لحاظ سره ډیر به انتهایي ښکلی امن دی زموږ ضلع کې والا نن چې کوم کار وشو او دا نن چې کوم کار وشي دا خو ډیر زیات د فخر کار وشي چې په موقع باندې چې کوم دی یاران پیش گرفتار شي ډیر ډیر شکریا د ضلع صوبائی د پولیس ډیر ډیر شکریا ډی سپی صاحب څه شي دغه हाँ सलीम खान अंजुमन ताजरान सदर सिकंदर मौजूद है सवाई जी یره کی دا نن چې کومه واقعه وشوه زموږ د خپل صوبای پولیس نوم دغه توقع وه او موږ ته د خپل جان باز معلوم دی جی دا د مخکې نه چې کوم دی موږ ازماو کړي دي عموما دی د خپل جان قرباني چې کوم دی ورکړې ده کله چې دوی ته د عوامو ضرورت راغلی دی نو نن په عین موقع باندې مجرم د خپلې اصلي سمې نیسل دا ډېر مشکل کار و او په پاین کې دنده دنده بیا چې کوم دی نو دوه کسان مجرمان نیسل دا ډېره ګرانه خبره وه زه د خپل طرف نه د خپل انجمن تاجران د طرف نه د ڈی پی او صاحب څومره چې زموږ ڈی ایس پی صاحبان دي زموږ ایس ایچ او صاحب ارون خان دي یا زموږ چې کوم دغه ټیم کې شانواز صاحب یا طاهر صاحب چې چا په موقع باندې هغه مجرمان گرفتار کړ درنه چې کوم دی نو د دې شکریا ادا کوم او په هر کې کوم او اله لرم ان شاء الله چې انده د پاره ان شاء الله زموږ صوبای پولیس هم دغه شان کارکردګي کوي زه د خپل طرف نه خدا زنده ده چې و ما جدي انعام انعام وي وړکې باندې کې شي خدا دې لپاره انعام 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 وکوم او ان شاء الله په دې خوشاله کې او د پولیس په بهترین کارکردګۍ کې باندې لپاره باقی ته چې کوم یو پروګرام کو چې پای کې زموږ ډی پی او صاحب او د غشن ډی سپی صاحب او نور مشران چې کوم زموږ دي ان شاء الله هغه ته به زه انویټیشن ورکوم او هغه برابر ٹھیک